ډیر زیات خوشاله یم. دا خو ډیره خوشاله خبره ده چې یو سړی کور آباد شي او ډیر پخه وخت باندې آباد شي. ښه ګرمي وه خو خیر دی، کله ناکله پکې ګرمي برداشت کول پکار وي. دا خو ډیره ښه خبره ده چې کوم ماشوم یا کوم سړی په وخت باندې واده شي، نو ښه خبرې ده. معاشرې دپاره هم ښه ده، په اسلام کې هم دا ښه ده چې ماشوم ښه په وخت باندې واده کول پکار وي. خو ډیر هم لیټ شي نو 20 یا 22 ساله پورې واده کول پکار وي. نه نه نه، واده بوډا کول څه ضرورت دی وته؟ زه خو پرون راغلی یم، زموږ د ترور د زامنو ودونه او دا خبره ښه په خوشحالۍ وشوه. څه جنګ جګړه پکې ونه شوله او ډېر زیات په خوشحاله یو. کوم مېلمانه چې راغلي هغه ټول ښه په خوشحالۍ باندې راغله او ښه په عزت سره به واپس لارې ځیمو. نو څه شته دی همدا ګرمي خو یاره ډېره وه، خو بس یو د سرکار سره دا یو ګیله کوو چې بجلی ډېره زیاته بس لوډ شډنګ دی او بجلی به نه وه، نو دغه یو غټه مسله وه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زه د راجا صاحب او د فاروق صاحب ډیره شکریا ادا کوم چې ملکن ټی وی طرف نه چکم دی راغلی دی، او زه ډیر زیاته شکریا ادا کوم. او چې دومره په دې سخته ګرمۍ کې مونږ راغلی، نن خپل راغلی ګل میرې ته او سلو باندې راغلی پروګرام لا زمونږ دی رومان ضرور ودونه دي، کامران دي، عثمان دي، ودونه دي. ان شاء الله موږ راغلی او ټول چکم دي، ان شاء الله پروګرام خیر خیر سره وشو. او زه بیا په دې سخت ټایم کې دوی موږ لرا له موږ دومره ټایم راکو زمونږ بیا بیا چې کم دی د فاروق صاحب راجا صاحب ډیر زیات شکر گزاری. السلام علیکم زما خوږو وروڼو مینهوالو مشرانو کشرانو، السلام علیکم. زما نوم عثمان علی دی او نن زما او زما د ورور کامران خان واده و، او زه په دې موقع باندې ډیر خوشحاله یم. زه د خپلو میلمنو او د خپلو ګاونډیانو او د خپل کلیوالو ډیر شکر گزار یم چې هغوی زموږ سره په دې واده کې دومره خدمت وکړو. زه ډیر ډیر او خاص کر د ملکن ټی وی زه شکریا ادا کوم چې هغوی په دې موقع زموږ خواله رالنه او زموږ دا پروګرام اٹینډ کوو. ډیر ډیر مهرباني. السلام علیکم، زما نوم امتیاز احمد دی، نغاور کلی سره تعلق دی زموږ اسخا کوټ. او دې مرګر واده لراغلی نو ګرمي ده خو د هغې باوجود ډیر خوند وکړو او ډیره مزه وکړل دی. خلک خو ښه مزیدار ده، خولو د تراوت را بین نه دي ځي، د هغې باوجود هم ډیر خوند دی وکړو. دا د کلي مزه ده جی. زما نوم فاروق خان دی او تعلق هم توحید آباد کالونۍ سره. نن د کامران او د عثمان ولونه دي او راغلي وله. بسم الله الرحمن الرحیم، زما نوم د ایتالله دی، د سلو سره تر ساتم او تاسو د امریکن ټی وی رشوا ادا کوم چې راغلي دي د پروګرام ده پروګرام اٹینډ کو دی رشوا ادا کوم جی. جی خو ډیر په خوشحاله خو یو وجه ده چې ګرمي ده دغه لږه مسله ده جی. نوم می ذبیح الله دی او د لونخوړو د سلو کلي سره تعلق ساتم. زه د راجا محمد زیب او د فاروق صاحب ډیر شکریا ادا کوم چې په دومره سخت وخت کې او په دومره ګرمۍ کې ټیم وستو، او خاص کر د ملکن ټی وی ډیر شکریا ادا کوم چې رالې عدالت زموږ پروګرام اٹینډ کو. نن د کامران او د عثمان واده په دوانو کې خیاله کامران ډیر زیات خوشاله دی او ګرمۍ تم نه قتل خو بس واده را جوړ کو.